سلامونه وخت مو په خیر له شمشات نژمنګننچ په یو ساته خبري ټولګه تا خره غلاست نن څهار شنبه دی لړه میا قربه تلسم او دی نوومبر 9 نیټه ده دی مهمه خبرونو سرټک پاکستان د افغانانو سره بد چلن بس کړی ترخم کلیه افغان خځه سره بد سلوک اخبارګونونه پارابلي دا غا نارواوی دغه نادو د مکاوی متقابل احترام د لګونډ ټوپ دی په پام کې ونیسي ماسکاول کابل نه هیڅ پټ راز نه لري هندي او روسی چارواکو پر افغانستان خبرې کوي هیڅ تاسو کوم راز نن دروچه د افغانستان د ساتنې په څو ساتو مګر په بشپړ بش توګه Taliban او نورو سیاسي দলونو ته دا ونډه په اړه معلومات ورکړو د افغانانستان صادرات په تېر سلنه زیات شوی په تېر و میاشت کې د یو میلیارډ ډالر په ارزښت صادرات شوی د په خالونو کې ابزودلرو په و چمېو کې ابزودی لرو په تازه مېو کې ابزودی لرو په ماز ټول غوډاني توګه چې لکه تالکو او نو ور شان چې بازلټنګ ما پروسسي وشو شمر صدرو په ټول کې موږ د په مور ابزودیلر او په 필پینکه یاو باندې په یاو سل نه ویش کاله بند محکوم شو او سمبر خبرونه از شکریا نه زایمه و و پا پا طول زین... طول افغان مسافر او مهاجر سره په پاکستان ویران کې ناوړه چالان دوام لري ټولن ټولنیز رسنوي کې دی افغان ميرمن فيديو چې پاکستانی مالشو ور سره ناوړه سلوک سلوک کړي غندل شوی دی په پا پاکستان کې پښتانې مبارزین وايي چې کراچي زندان تاسو هم دله دله افغان مهاجر راوړل کېږي چې په بد وضعیت کې قرار لري له اسلامي مراد غوښتنه د دې چې په گاونډي هبادونو کې د افغانانو د حال پختنه وکړي پاکستان کې افغان مهاجر او مسافر سره ناوړه چلن لړی روانه ده او په پا پا پاکستان کې افغان مسافر چې میرمنه ماشومان او ناروغانو پکې شامل دي وس هم د پاکستان په زندانونو کې پراتی دي دا وخت په سند کې پر افغانانو ورونو ډیر بدحال دي دا افغانانو ورونه رازيد د افغانستان لوجو تورو تندو د حالت د علاج د دې سخت تنگ دي نو دا را اوړي پاکستان ته یز اسناده نیو ورسره فرض دروازه باندې سپین پښتون د لالا ورته ولاړی دغه په پيسوره اړې بیاي د چمنه ستر کوټي په پيسوره اړې په 200 پيسو بیا په کوټي کې ورته ولاړی د ترانسپورټ کمپني په نامه خلق چې دوی ورته وای مش پینډی ته زو اسلام آباد ته زو په زرا ورکوې د و سړی اخی به اړوړي په کراچکی 100 تک په کراچکی بیا دلته ډايریکټ پولیس ورته ولاړی رینجر ورته ولاړی دا نسی څور هم کلاخن ميرمن سره د پاکستاني مليشو نا وړ چلن فيديو چې په ټونينزو رسنوي کې خبره شو خبرګون نورل فکر دا ده چې ورتنوري نا وړ قضیه لا دوام لري چې رسنی شوې نه دي پښتون سیاستوال افراسیاب خټکوي چې جمهوریت له سقوط وروسته په پاکستان کې د افغانانو سره پاکستانی چارواکو نا وړ چلن زیات شوه دا پونېسانګه وړي هی وادونو کې د افغان مسافر او مهاجر سره د زور او زیاتې کړنې د جمهوریت له سقوط او وروسته زیاتې شوي دا مسلمان ووار پور را پورته کړي ل پاکستاني چارواکو مو په کله کې غوښتي چې افغان مهاجر سره بعد چلن ودروي د ورسته یوزر ذاتیو پر وړاندې هم احتجاجونه پلان شي وي افغانستان د باندې نو چارو د وزارت مسولیت دی چې دغه هوادونو سفیران احزار کړي او غوغوني ورخلص کړي چې ما زمنګ له انسانيت نه ویل لري او ما زمنګ له اسلامیت نه ویل لري او دغه نارواوي دا غنادو د مکه وي متقابل احترام دي دا وندي تو په پام کې ونيسي پاکستان کې د نا وړ چلن ویډیوګانې خبرې دوه پیښې زیات شي دلته د تحریک انصاف ګنغړې اعظم سواتي رسنۍ او ته جاړي چې میرمنې ته ناملې مشميري لورې د دي او میرمنې بربنډي ویډیوګانې استول شي پاکستان کې د غپې ښاځه رن سیاسي اندرې پوري تړلې ګړن کیږي یتماری اور مری ماما کی ټول نيزه رسنیو کې پاکستانی ملیشول لوري افغانانو سره ناوله چرن هم غندل شوی او په اسلامي امارت د افغانانو د پښتون غختنی زیاتی شوی د همسایگانو د مسلمانانو سلوک همدا شوی دی او مسلمان سره په وزارت خارجه باندې غو کوم په وزیر سره محترم دغ تور بغدادي چې وسره واست سفارت کې کېنولې تور بغدادي ا چې یو مصنوعي ګریه هم پرې خېدا دا راوغه غړې اظهارې کړي 2020 تم کال جولای میاشتې په 14 منېټه پاکستان کې د افغان سفیر لور سلسله تختولو وروسته بنک شي کنجه شوی دا دا و پا دا هغه وخت چې د پاکستان او افغانان سیاسي اړیکې خړې وي په پاکستان کې د افغانانو سره د روان نوړ چلن په اړه مو غوښتل چې د بهرني چارو وزارت د ریز واخلو خو د تلپچېری جواب وړاند کړ اسلامی امارت د ټولګډونه حکومت جوړاوله او د اصلاحات او راوستلو په اړه خپل ژوندونه کې پاتې راغله د روسيه د بهرنۍ او چاروازی د خبري کانفرنس پر مهال لغ خپل هندي سيال سره خبرو کې ویلي چې طالبان پر خپل ژوندونه عمل نه دی کړی ورته مهال د هین بهرنۍ او چاروازی وزیر ویلي چې نړيوال افغانستان تجديدي پاملرنه نه دا کړې او نړيواله ټولنه لا هم د تر هغه د فعالیت پاره اندیښنې لري لا هغه وخت چې اسلامي امارات واكثر رسیدلی دا نړیوالو لا سختوني وکړه مخدی دا نړیوالو د نیوکا وختونو سربیره سرپرست حکومت لا هم ټینګار کوي چې کومه ټوله ګډونه او د ټوله افغانانو حقونه پکې خوندې دي خو چې لا اسلامي امارات سره نږدې اډی کلری تازه ده بهرنیو څوار وزیر سرګی لاورپی او زل بیا ویلي چې طالبان خپل کډوژنونو کې پاتې راغلي او دا سي دولت یې نه دی جوړ کړی چې ټوله سیاسي او قومي ډلې پکې وانډول لري طالبان په افغانستان کې د اصلاحاتو په اړه د خپل ژوند په کور کې وله چې پاتې رغلي او داسیاو ټولګینو حکومت په جوړولو کې هم پاتې رغلي چې د بیلابیلو سیاسي قومي او مذهبي دلوو ستړي پکې ځنمو بني لا اروپا ماسکاو کې خپل هندي سوال سره د وی خبري ناس پر مهال چې د خبريالانو پښتون او تې ځوابونه ورکول د افغانستان په تړه د وی بلې ناس ته خبر هم ورکړي ل اورو پو ویل چې د افغانان په اړه د مسکو فارمټ په نوم یوه ناصره بللې چې د هین په ګډون باندې سیمې د غنو هوا دونه اساسې پکې ګډون وکړي هغه ځاتا کړې چې د افغانان په اساسې توپ كون چاته بلنه د ورکل شبې خو د غونډې لا فایل روند به ټول معلومات او جنډا Taliban او نورو سیاسيونو سره شریک کړي دا ونسان په ماسکاو بل ونده برابرتون کیو نه تر سره شي چهند او زینو نورو هوا دونو ساده پکې غړونو کي موږ د طالبانو له استاد سره په منځم ډول فاړې کيو او دوی تبه ماسکاو دوه ونده په تړاو ټول معلومات ورکړو البته موږ هیڅ داس کوم راز نه دروچه دافانسان له ساده پچ کو ساتو مګبا په بشپړ توګه Taliban او نورو سیاسي دلو ته د ونډې په اړه معلومات ورکړو ورته ما حال د هین بهرنوی 4 وزیر جی شنکر ویلی چې نړیوالو هغه په افغانستان ته نه دی کړی لکه څنګه چې 44 دلکی جی شنکر ټینګار کړ چې افغانستان باندې لا پامه و نه وردل شي او د تر هغه یې په اړه یې د نړیوالو دښنه په ځای بلل دي هغه ویلی چې افغانستان کې د تر هغه یې لمنځ وړلو لپاره نړیوال ټولنې په ځانګړي ډول د سیمه وادو نو مبارزه پیل کړي او اجازه باور نه کړي چې د نړی امنیت وګواکړي it's important that the world not forget دا دا the mohammad achinori here nigde afghanistan ke waziat sanga de za ka za fikr kom ha pam che nana afghanistan wrta tialeri aw musaqida lasma mortana de shway afghanistan ye aw dowal basharin awis ra makhte nale wala tulana de aw khadalil padar do sara do tragaraw do hagh tragaraw paada che la afghanistan ts khabirun faaliyat kawi andekhna lari che pa de bar kha ke jmani ham shwidi دا لري خبره ده چې نړیوال ټولنه په ځانګړي توګه غاوندیان نن پګړ کار کوي ترڅو ډارترلاسو چې روان وسانس خا د افغان ترکر کوم غواخ آرام وسکيږي اسلامي مرابطه او سده سرګل اورب او جیشانکار سرګندونو ته کوم خبرګون نه دی خو دلې او نه هم د راتلونکو ناوصې په تړه کوم څه ویلې دي د روان میاشتې په 15 پاره سم نیټه داس محل مسکاو کې د افغانان په تراباسو نه کیږي چې د افغانان په اساس ولای کوم چاته بل نه دا ورکل شوی چې داس نسبه د افغانان په ګټه نوي د کابل لپاره د امریکا شارژ دفیر په پاکستان کې هغه ډالو تسترګې په لار ده چې د افغانستان لا تړ کوي کَرنډي کرل ترکی او روسه اسلام اباد ته رسیدل د او یاد حوادث کې به یو شمیر افغانانو سره وګوري تحلیل کوون کې وایي د امریکا پالیسی د چا د افغانستان مساله په سیاسي چاوکړ کې حل شي چې د دې لپاره پر طالبانو او هغه ډلو فشار راوستي چې د جنگ ګواخونه کوي دا افغانستان لپاره د امریکا شارژدافیر په پاکستان تر رسیدلې ده کيرنډي کر په خپل ټوئیټر باندې لیکلی چې پاکستان کې به دا هغو ډلو سره وویني چې د افغانستان د ملاتړ لپاره کار کوي حقي پاکستان ته سفر وړاند په تورکیا کې اوشمیر افغانانو سره وولي دل چې ډیره د اوسني حکومت مخالفین دي پاکستان کې د افغانانو د وضعیت په اړه ډنور معلومات او زاکرو تر لاسکولو او د هغو خلکو و ډلو سره لیدوته سرګې پلا رايم چې تلتدا فنانو افغانستان د صرا ملتر دا لپاره پګړا کار کوي د کابل او واشنگتن اړیکه هم نن سبا خې ندي خو لدی سره سره افغانستان سره د امریکا بشری مرستي د عوام لري کار په هنوي پاکستان یو شمیر هوا دونو ته د امریکا استاذ سفر دا پډاګا کوي چې امریکا غواړي د افغانستان قضيه د خبرو اترو په شوکاټ کې حل شي چې د لپاره په طالبانو هاغه ډلو فشار راوستي چې د جګړې غواخونه کوي او د امریکای پالیسی دا ده چې د افغانستان مسله په خبرو باندې حل شي عم دا وځدا چې امریکا نه تنه په طالبانو باندې فشار ورولې ده په هغه جنگي دلو باندې ښکارا او سرګند فشار ورولې ده چې څوک د جنگ وښونه کوي او په سرګند ترکی ورته ویل چې موږ د جنگ مخالف یو او په پښسر هوادو باندې فشار اچولې ده چې هغه دلېک به حمایت نکوي چې چې جنگ واري د طالبانو سیاسي مخالفین چې گاونډي او روپای هوادو نو کې ډیره دي د ری افغانستان کې د نظام د بدلون لپاره د خپلواکې وړ بدینونه لري چې دلته ورته زمينې نه د برابر او د جمهوریت بديل اسلامي امارت دی د تحلیل کوونکو په امریکا یوازې غواړي افغانان سره اړیکه کوي او د دې تسترګي په لار ده چې د اصلاحاتو پروسه لومړی باید د اسلامي امارت دنن پیل شي فکر مې کوم چې از واشنگتن برش کوټه شوده چې با افغانها تماس خوره نگاه کنه اما بشتر ازي فعلاً چیز نيست و واشنگتن می خواهد که ریفورم ها در حکومت طالبان از داخل با وجود بیایه مثلا باز شدن مکاتب یا اینکه که طالبان اگر کسان را انتخاب می که در حکومت شامل کنند اونا در داخل افغانستان هستند عموما در خارج نیستند خوله پاکستان سره د امریکا ناسوت د شک پسترګا قتل کیږي او عام باور ده چې امریکا د افغانستان په تړهو یو شمیر هوادونو سره د پردی تر شانور مسایل لري چې د افغانانو د ملي ګټو سره برابر ندي افغانستان روان کال د نګدې دی 2 میلیارډ ډالر पार زغت صادرات کړي اسلامي امارات وايي تر وو میاشتو کې د یو میلیارډ او پنځه یو ملیون ډالر पार زغت صادرات یې به ساری دي تیا سوداګری خونې مسؤلین بیا د افغانان په صادراتو کې د شپږ تالسې نه زیاتوال خبر ورکوي او په خبري ډیره برخې وچا میوا او لاسي صنایدي سره لدې چې د افغان صمپر بانکونو د لګیدلو محدودیتونو لکهوله سوداګری ټاکنې شوې خو اسلامي امارات په لومړي ځل د صادراتو د لوړی کاچ خبر ورکوي په وارداتي برخو تمرکز هغه څه دي چې لاسي زی را روسه هم افغانان د ارتیا وړ ډیر سره بهرنیو ملکونو والی دی اسلامي امارات د سوداګری په تاریخ کې دا لومړی غام یادوي چې په دې لوړا کچه توګه بهر صادری شي ودی افغانانستان د 1400 کال په لومړی اوومیاشتو کې د یو میلیارډ او 150 میلیونه ډالر او پرزخت توګه بهرانه هوا دونه تصادر کړي چې د هوا د سوداګرۍ په تاریخ کې یو بیسارای ګام دی پاکستان ایران هندستان تاجکستان متحده عربی امارات عراق سعودي عربستان چین قزاقستان او ازبکستان غو هوا دونه دي چې د یادشميري 29 نه صادرات ورته سره شي ودی صوداگری خو نه بدغه صادراتو کې وچه میوه زراعتي محصولات او لاسې صنايع غسياده وی چې یا د هوادونو ته صادیر کړي دي په قالهونو کې ابزود لرو په وچه میوه کې ابزود ګلرو په تازه میوه کې ابزود ګلرو په ما ټوله مدني توګه چې لکه تالکو او نور شان چې بازلته نیمه پروسسيوي شان مور صادیر وو په ټول کې موږ د پم وړ ابزود لرو د سمیه اونړې په کچه د وایسان صادراتو خوالي لپاره لمړی شرط پر بانکی سیستم د محدودیتونو لري کول دي هغه څه چې صادراتو په لوېک ور سره سوداګری خکې دای شي او جامع جهانی بیز مشترز مرده مش بانکو په با بیا یوول کې جدي مرستوخه څو بج وکولای شي د نړۍ سره په بانکی سیستم باندې واسطونه غواړو چې د دا یو داسه سیستم چې په دنیا کې تعاملات د نبشکي کې کی د پاغه سيستم کې موږ وصل شو موږ غواړو چې د افغانان بانکونو ټول هغه فشارونه چې برجغه بيد نه تستي موږ دوی نه سره په وصلو اقتصادي کارپوهان هم په دې باور دي چې که خصوصي سکتور د دولتي کا شسانتوي برابر شي پسا د اورادو کې بور سره لړولوالي راشي خو لمداده چې پای تاجر ته تا استونځه پیدا نشي وزارت ماليه نور وزارتونه به تاجر ته تا سہولت ايجاد ک بل خصوص تعارفه د ګمرکو کې هر کاله به تعارفه د ګمرکو م باید فاصله شي په موسم کې چې موږ تولید لرو تعریف د ګمرکي ټيټ شي او ترڅو چې افغانستان دی یقین ته مړي جوړي وشي د اسلامي امارات معلوماتو لومړي کده صادرات او کچه په امري ډول روان وي خې روان کال ترپايه د 2 میلیارډ ډالرو په ارزخ صادرات وکړل شي هغه څه چې د سوداګري په تاریخ کې به تر ټولو لوی اورقام وي غور ولایت د سربکان پېستخراج د سبان د 80 میلیون ډالر پانګونه کیږي د قانونا پېټرولیا وزارت د غور سربکان د استخراج لپاره د داوطلبو شرکتونو د اسنادو ارزونه لړې فایل کړه مسؤلین وایي ګټون کې شرکت مکلف دی چې د استخراج لپاره د 80 میلیون ډالر زیاته پانګونه وکړي کانو نو پېټرولیم وزارت د غور سربوکان د استخراجولو لپاره د هغې شرکتونو داوته لبي پروسه پیل کړې د یوه وزارت لوري په شراطو برابر پیژندل شوې دي د دې پروسي لمخې بل څو بهرنیو کورنی شرکتونو پروپوزلونه ارزوي کیږي چې په پیل کې به هغې شرکت غټونکو حسابي کې چې وزارت لوري ټاکل شي شرایط برابر کړي د له لپاره ډېر زیات شرکتونو مراجعه کړه او رقابت لپاره ورنسیو شرطنامې شرط ورکل شي په دې کې لږ شرکتونه واجدو شرایط سل تقریبا دو پنځو شرایط موګل روسي وو او شرایط باندې برابر شرکت غته موګه د رقابت او د دل لپاره دوی استخراج لپاره خپل اسناد پیش کړي موګه چانس ورکو د کنو پېټرولي م وزارت سرپرست وزیر وایده د پروسیل مخي غټون کې شرکت اړه دي چې د یادګند استخراج لپاره د 100 ملیون ډالر زیاته پنګونه وګړي 100 کیلومتر مربع دموګ د جیولوژي او د سروي د ټیمونو د ارجبیل مخه نه سرپ اوجاست موجودي سپډیر لوړ ښه دي په سده ډېر اوچاته ده او 170 کیلومتر مربع د وزارت معدن او پټرولیم لور ته نه پرسلورو بلا کو باندې شلسی د سرپرست وزیر په خبره چې د دې کانات کلشي به سر بنډازه تر 300 کیلومتر مراه رسیدي چې د لاخې استخراج په موخه په څلورو بلاکونو ویشل دی همدارنګه دا چې فوډیا تو څلورو بلاکو کې به تقریبا 100 ملیون تر 3 میلیار ملیون ډالر سرمایه‌گذاری کیږي او په دې کې به ان شاء الله پوزرخوا دموګو تاسو خپل افغانان بچان په کار باندې بوخسي د دې پروسي لمخه دا دو طالب شرکتونو اسناد پروپوزلونه تخنیکی او مالی ظرفیتونه په نظر کې نیولو سره ارزیاب کیږي د کانون پیټولي وزارت مسولین وايي د ارزبی یاد پروسب نه کېدې شل راځي وخت ونی سي چې د دې برسې بګټون کې شرکت د استخراچ چارې پیلوي د چاپريال ساتنې ملي ادارې سرپرست په مصر کې د اقلیم بدلون غونډه کې د افغانستان د اساسات پر نشټون وکاوکړه د دغېداري مشوربې د اقلیم بدلون لامل چې کوم زیانونه خلکو ته اوړي هغه څرحات نه لري د چاپريال ساتنې ملي ادارې سرپرست زیاتوي دغه موضوع باید سیاسي نه د اقلیمي بدلون پاړه په پا مسرهيواد کې غونډه ده په دې غونډه کې افغانستان غړي تبن دي تر لاسه کړي د چا پیرال ساتنې اميلي اداره سرپرست وايي د نړۍواله توډخ مخنیوي لپاره د دولتونو ګډو هڅو ته اړتیا ده او نړۍواله مسله نساسي کوي او افغانستان ته د همو په داسي غونډه کې د ګډون اجازه ورکړي دا چې افغانستان د نړۍ یو لنکم فن مختللو هوادون وسخدي کم ترقی یافته هوادون وسخدي او دا مهال د ټولو دنیا په کاچې د اقليمي بدلون د اقليمي بدلون له سختي سپي سره مخ دي زموږ هلاله د افغانستان لیا د ونه استلس او په لور کاچې د توجه وړوي نو موږ وښتنې چې دغه مطبوعاتي کانفرنس د لارې څخه د خپل جائز حق چې حق محتيزستي دام د بشرد د حقوقو څخه یو حق دی چې مرده دی غوښتنه کوي زکه چې د اقلیم د بدلون یا د تغیر اقلیم دا په یو هواټ پر منحصر نه دی د چپیرل ستنې د اړیلغه پر نړیوالو غوښو چې دو د دوی د افغانستان سره په تخنیکي برخو کې مرسته وکړي ترڅو یا د ستونزې ته د حل را پیدا کړي 850 میلیونو ډالر په ارزښت دو د هشچ اپریل <سؤال> ساتنی دو د هشچ اپریل او اقليمي بټلن پروژه زمور سره د سیاسي ملاحظات په خاطر د تعلق په حالت کې دي په داس حال کې چې دغه پروژه تر ډیره हद د دي د ساحه او داخلي بټلن زبلی یا متاثر ټولنی او سمتر پروشش لاندې راوستلې پر دې اساس د ریواجی ټولنیو خپیا هم هله او غشتنه کوو چې زمور سره په دې برخه کې همکاري وکړي ترسو موجوده ستون زی راکمي اپراتونک ورته پای ټکی کړی شو دین ریوالت او دوخه تاثیرات ورسته طبیبي خوي چې په هواډ کې به وختoverline نونه وچکالي او همدارنګا پسینو برخو کې د ورخت کموالې خدل شوی دی په قسمت بودې به خسارات مالي را کې ما د سیلابو یخیر داشتیم در حدود 205 نفر متاسفانه ما تلفات داشتیم او 3144 خاني مسکونی کاملا از بین رفته و چی است بر علاوه که بود ریزش برف غیر منتظره که در مناطق صورت گرفت که محصولات ما در حقیقت کاملا از بین رفت مواشی ما تلف شد و دیاقین ما شدیدن از این ناحیه متضرر شدن یعنی این هایی بوده که در ای آخر ما در مجموع داشتیم دا اقليم پهلون نیو نړیواله مسأله ده چې هر کال په دی غونډه کې د نړۍ هیوا دونه پکې غټون کوي په دی غونډه کې څلو اوونه وی هیوا دونه غړې توپلري او د اقليمي غيثو د راتلولو چو لپاره سلام مشورې او د دی ځانونو د رفقولو لپاره اقدامات کوي د پکتیا سیمکانې ول سوالي کې امنیتي ځواکونه د افغانې حقا جالي بانک نوٹونه نیولې چې له پاکستان راوړل شي وو مسؤلین وایي چې دغه جالي بانک نوٹونه په تړهوی دوه کسان هم نیولې او سیړنې تر روانې دي دغه راز امنیتي ځواکونه دوه نور هغه کسان هم نیولې چې له و حټېوال څخه ښایي شاو خو درې صبزر کلداری تختوبلې امنیتي ځواکونو د پکتیا سیمکانې ولې سوالي چې دوه کسان د شاوخوا ویازرہ جالی افغانې په تڑاو نیولې چې له پاکستانه راوړل شوی وي امنیتي ځواکونو همدار از هغه دوه کسان هم نیولې چې لا یو هټیوال څخه شاوخوا درې سو وزره کالداري غلا کړې وي مونږ د دې دغه نیولې دي چې یو دی, دی پیسې نقد پیسې پټې کړې وي د یو دکاندار څخه او چر دې غږ کې د دوکان قرضې په چنیوله کې تقریبا قرضاو هغه کتابونه لاسพลاس د مونږ شباب شپونه ویوال وبله ای وټاله د وکسی ده چې مونږ ولې و چې غوسه جالي پیسې وسراوي حکومت طرف نه دوی ترتل د غلاو جالي بانک نوٹونو په تړاو د دواړو پیخو تورنو کسانو په جرمونو اتهراب کړي د افغانې د جالي بانک نوٹونو په تړاونې ول شوی کسان وایي چې جالي بانک نوٹونه د یو موټر چلون کې لوري راوړل کېږي او دلته د نورو کسانو په واسطه بازار ته وړان دی کېږي بګورولونه د اجر سلجان مې چې اوندو چا ته خېل نه بل ته ګلیمخه ټیم ورکوښه جمعه ته مټار ویلوړو بهخه خو اول دګم خصوص په بکمو ریسویم ورو اوندو ستر لو سکور د رسېدو کومندان سه محترم ورور سره د بس لوسته ورسېرو په ونه دایته پولیسونه رولې د سرځو نه غو د سرچاهه او شازون یهر کېولې او د نذیر سره غته ربه ورګي دا پکتیا و سیدون کې د امنیتي ځواکونو لالوري د جرمونو د کچې په کموالی خوښ دي خو خوختنه کوي چې دغه کچې د 3 پر شي امنیتي ځواکونو خدمات هلېځلې اړوند چارې واقع دي ستل وردي د جرمنو په مخنیوي کې لکه څنګه چې د افغانان اسلامي امارت بیرته پر همدې زمکه حکیم شوې دی د جرمنو ګراف د سفر خاطه تقریب کړی دا څمکني ول سوالې یمنې کومنداني وایي چې په دې اړه څېړنې کوي چې ل پاکستان په پا څومره شمیر کې د افغان یو جالي بنک نوٹونه راوړل شوی او څومره کسان پکې کېل دي حکمت نیازه شمشاد نیوز فکټیا ننګرهار کې لزګونه تنه روغ د کسان تر درملنې وروسته خپل کورونه تابولېګل شل د ننګرهار امنیه کمندانې مسؤلین وايي کسان له بلا بلا سیموراټول د روغ د درملنې روختون کې درملنه شویده یاد کسان چشمیر لزګونه تنه خدل شوی په 15 سالو اعتراض وکړي درملنه شویده د ننګرهار ولس امنیه کمندانې مجاهدینو اته سرېشتنه هغه متادین چې نشو روزدیوه نن ورځ کورونېتا پر خسرخه ده ننګرهار ولایت امي احمدانی د نشېت او خپلواڼي د مبارزي مدریت مجاهدینو چې تیرې یو نیو میاستر مخه د جلالباد شهر په مختلفو ساحو کې حال کا سنج په نشر روزګي ورته کړی و چې ورسته د ننګرهار ولایت موحدینو په خانیت سپاره لیور ترې یو نیو میاشتې تداوی ورسته نن ورځ خپل کورونېتا واسطه ورسوه چې د ډاکتاران په ویرا ایاد کا سنج بشپړ جوړ دی چې نوردي به خپل کورنۍ ته وګرځي او بیا هم بدارتسان تر تعقیب لاندې تر صوبیا پر شو رښدنی سي کندسکې پر بارزګران او دمرست او ویش لړۍ دوام لري دا ځل په چهاردري ولسوالۍ کې پر شا خوا درې سره بارزګران او مرست او ویشل شوې په دغه مرستو کې اسلا شوبای تخم او کیمیاوي سره شامل ده کاروانګر تر خپل وخت او د نور مرستو غوښتن لري کندوز کې چاردرا هغه ول سوالید چې د 13 او 15 لس کلن را هیڅ د جګړو تاوده څنګه رونه هم دلته او د همدې عملای کروانګرو سخت اقتصادي کړهو نګالي دي و چې کالي او په جګړو کې د فستونو سوزيدل یو خو خو په فستونو هوايي بمباري او کیمیاوي وسلې استعمال هغه سدي چې دا محالې زمکي نیم پنیم حاصلات هم نکوي باید دا اول سوالی کې شاو خو درې ځره بسګران سره به کیمیاوي سره او سلا شوې تخمنم رسته وو شو خو بسګران وای دا څورته بسنه نه کوي او باید څار درې ول سوالی لکروندګر سره په بی لا بیل برخه کې مرستي وشي تر څو تیر ځانونه راوګرځوي تخمه <تصفح> اطلاق شوې کومه اصلاتي اصله ځاښین بلن مرو بعد عامره حقین ديګم ديګم کومک صورت بغیر کومه شم بر کومه شرم بر دي حقین وعده کړ دا انده امکان ده چې برسه آینده نږدې کومه توبې مشه ما د حقینو سره د مرستې سویده البته دا خو یو بوجه سپین سره ده او یو بوجه غنم دي او تور سره مونږ ته ضرورت ده د دوی په وینا باندې چاغه هم مونږ ته توزیقيږي په دینې زده ورزکه من ډېر خوشاله یم کارن ریاست مالی او ویداری مسول قاری عبد الغفار صدیقي وایي دغه موسسه به لټول بزګران سره مرسته وکړي او دوی په پام کې لري چې د نورو موسساتو پرمټ به بزګران سره د لا زیات مرسته سربېره په های په برق کې هم کار وکړي د دې کو اسلامي تخمنو په توذیکولو سره به ان شاء الله د دي قنانو او بزرګانو اقتصاد خسي ان شاء الله او د دوی په حاصلاتو کې به ډیر زیات والی راشي او دوی به ډیر خلاص راوړنه ولري د 10 بدس موسسې مونږ ډیر منندوی چې زمونږ مستحق او بې وزله د قنان په خپل لیستونو کې ونیوال او دوی سره لازم یې مرسته وکړي بزګران سره دغه مرسته د یو خیریه باندې 60 لخوا پیل شوې ده چې تر دې مهال یې په ګڼ ول سوالی کې د بزګران لاس نیوې کړې ده خو ټینګار ده, ده چې بزګران د تر لاسه کړي تخمنه په بازار کې نپلوري او خپل زمک کې دی وکري تر څو د حاصل په وخت کې یې بیرته په لوړه بي وپلوري د دغه موسسې مسولین وایي یا تخمنه با کیفیت او په درملو کې کړي چې د خوراک لپاره تر استفاده نه وړه ده Abdullah Sahel Shamshad News Kunduz د ننګرهار پنچون 205 تنه محصولات د ننګرهار کانال لړ ون زیتون فابریکټا د عملیست د کړو په موخه ورغلی دي محصولات نوای خوغ دي چې د عملیست د کړو زمينه او ته برابر ده خو د پنچون په پا داخل کې د ورته امکانات وغوښتنل لري د پهنتون استادان بیا وای محصولات لپاره د دا دوله دا ملي سفرونه غټه وردي زکه د زراعت برخې محصولات شپېته سره د عملیست د کړو ته اړتیا لري په کور دنه ورتده مليس دکړو زمينه برابر ده د ننګرهار په هونتون نظرات په اونزيده بیلابل وصانګو د 250 تن زکړېلان د یو ولایت د کانال اړوند زینتو فابریکي ته د مليس دکړو په مخ خورول شوي زکړېلان وای خو خدي چلي کتابي درسونو سربېره ورتده مليس دکړو لپاره داسېو ادرس شته چې دوی په خپل مليس دکړي کولای شي دوی وای ک امکانات ورته برابر شي د خپل مسله کاړون برخه کې بګڼه لاس ترا وړنی ولري او هغه ته شبډه کښې اوز د زرات په برخه کېشتون لري دغه علمي سفرونه ډیر پرمختګ کولای شي د محصولانو د پارا ډیر ګټور ثابت دي تللی شي زراعت چې د یو فن دی دا یو واجب په نظری زکړ باندې نه کیږي مو کچیرته عملی زکړ وخل ان شاء الله چې ارادونه کې بزنوګ ډیر رواني مونکي علمي کوم درسونه ویلې دي په علمي باندې په تیوریکی باندې په سیم کې دلته مونږ ته عملی شکل باندې غره خو دل کیږي مونږه مالیک تقریبا یعنی دومره نشته مونږ ته باید عملی کارونه زمينه برابر برابر وي برا یو زی نه مشکلدار چې مونږه حالت کرنیز ماشينالات کمود لرو نو هلم دا دا چې ګټ کرنیز ماشينالو او سپورټ په برخه کې موږ سره د وزارت زراعت موږ سره یو څه مرسته وزارت په 15 مېر سازمان چې د کيلانو ته د فابریکی وسایل او هغه برخه په عملی شکل تشریکه ولي چې د زيتون لو دانو تیل تولیدوي وایي د دوله ملي سفرونه د زراعت په 15 د زکړیلانو لپاره مهم دي زکه د زراعت یو محصول بیت شپې ته سل نه عملی او سلوي ختي تیوریکی کار وکړي دغه علمي سفر چې برابر شوې ده زمونږه تقریبا په پا غونډه پاکول تک شپېته یا دوه شپېته مزامین لولو د هر مضمون لپاره من خاص ملي کارونه لرو ځنې په لابراتوارونو کې کی اجرا کیږي او ځنې چې دي په ساحو کې ځکه من اګریکلچر ته شپېته پیسه ده یا 15 پیسه ده په ملي کارونو باندې ولاړ دا ډېر زیات ګټه کوي د ماستن لپاره چې عملنده او ګوري داینده د پارم د ماکه ده پارامدوسته لپاره بهر افاده کوي alternator view او, او دلته وګورئ چې عمله نغدا ماشین څنګه کار کوي چې شي کې پروسس څنګه کوي څنګه لاس ترازی نو ډیر افاده کوي د کانال ریاست مسولین بیا همداز د کډیلان د هواد د زراعت د برخه د بدایيني لپاره راتون کې غنیو زیته وي د کانال اړوند ټول امکانات چې مسولین پر متاملیز د کډې کولې شي د زکېلانو په واک کړي او په سم ډول د تری د خپل عمليز د کړو لپاره ګټه پورته کړي اراروان نسل او ملت او د غملک دا شتستر کې پې لار ده تاسو نه غخت نه ده چې تاسو په آباد او وي دا ملت په تاسو هو سا کوي په دا منزور باندې منګم تاسو تل ته تا مخې درکړي او ار وخم خدمت کی چې تاسو خپل علمی زګړه دلته وکړي خپل علمی سوې پورته کوي منګ د خپل ګران هیواد ټولو بچانو ته دا سمينه سازي کوي چې خپل علمی سوې لوړه کوي او بیا برته د خپل هیواد او خپل هیوادوالو ته خپل خدمتونه ارزکې د نینګرهار زيتونو فابريکه چې کلونه وران دي جوړه شوې او وخوي د هواط په کچا د زيتونو تیل تولید ول خو د کورنوي جنګونو له امله یو شمیر برخي تخریب شوې دي خو مسولین بی ده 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 دا ورکوې چې تخریب شوې برخي به بیرته په اساسي شکل رغوي د کانال رئیس د مسولینو په وینا چې یاد فابريکا د مګړې په حاله ده او د کانال اړوند زمکو د زيتونو د تیل او وچارو په بشپړ ډول د پروسس کې د لوتوان لري سارګل احساس شمشاد نیوز نینګرهار هلمند کې د اوبو کمښت خبر سره د کاروانګر اندیښنې هلمند کې ټول کاروانګر اندیښنه لري او وايي کاو به کمیږي ورسره هم محلې کښتون اوچيږي دا اندیښنې په داسې وخت کې را پیدا شوه چې د هلمند سین کې د اوبو اندازه تیر وختونه ته ورستر بلې په کمی دوه تیر وختونه به د هلمند سین دا وخت له اوبو څخه ډک بیده رپورتر کال کې د بارانو د کم اورېدو لامله ششکالۍ د ووبو اندازات د نور کلونو په پرتلا کم ده وسته الهمند هغه کارمند ګرځي چې د کښتونو اووبو لید الهمند لسنس خدي اندیشنلري او وايي که حالت همدا سره وان او سي ممکن زرغونه کښتونه لټندې څخه وڅي د مختار او کلاي بوست په سیمه کې کښتګر وایي کاو به کومې شي بیا نو بسګرام په سم ډول د خپل کښت روزنن نسکولای او یا به مجبورې چې د کښتونو د ساتلو په خاطر برمی ووهي کښتونه موږ درته وکلاکس ولا موږ مجبورې چې دا برمی وو یا د خپل کښت په بکو د بیرډي په کورو یا یو بانجان په کورو د سبزکاريچ په کورو مثال چې دغه برمه ورته نو بسګر نسکولای چې خپل کشتو یورو زه نه په دې حالت کې وکي چېوبه کمیږي یا خپل حاصل د دغه لاس راوړي چېوبه نه یې پکم ځکه چېوبه نه هلهونه حاصل چیري وي د اوبو د کمش لستونځي سره شش کال په ټول هلمند کې خلک لاس او گریواندي او ورکه چې د زمکي د تل اوبو څخه استفاده وکړي او یا هم د کشتونو د کرولو څخه لاس واخلي د هلمند سند اوبو اندازہ شش کال تر هغه اندازې راکم سوي چی اند مرکز لشکربا شهر په شاوخوا کې خلک د اوبود کمښت احساس کوي بل خو بیا د هلمند سندیزه حبزی ریاست مسولین داستونه په تیر کال کې د ورښتونو نکیدلو لامل یده وی او په خبرې پروان کال کې به د اوبو اندازا لا نور هم کم شي تاسو ته ورخبل درمنم چې موږ په ټول ملکي په داتوه کال کې یو شلابي باران درو موږ په کاسه کې په ډېر کم اندازا باندې وبلرو کټیو به موږ نه لرو خو بیا دا کم اندازو به چدی د ترمداس اصول ته جوړ کړی دي دغه جزو به چدی د یو ولوسوالي سه بل ولوسوالي تاړو مسولین د هلمن ټول کاروندګورو <مسؤال> ته <مسؤال> سپارښتنه کوي چې دا وبولګولو په وخت کې داسې طریقې څخه استفاده وکړي ترڅو د وبو سپما وبسي بېدوې سيتي د هلمند په جنوسم کې وخت نا وخت د اوبود کمشت لا عمله د عام خلکو ترمنس خپل منځیش خړې را منست کیږي په 13 ونې کې د هلمند په مغني نه داليا او باباجي ولسوالوي کې داس پيش یادله لې سوچي لا عمله یو شمېر کسان زخمیان سويبا د هرات ګمرکاباید د پخوا پرتل زیات چوي دی د ګمرکټه مسؤلین په خبره هر اورس په اوسر ډول په ټوکو بار له 2.5 زیات موټرونه محصول کوي د دې ګمرکټه مسؤلین په خبره له دې ګمرک څخه په ورس کې تر 500 میلیونه افادات لاس تر زی دهرات ګمروک چې په هیواد کې اوله ډېر اواید لرونکو ګمرکو نو څه خدای د بخواب پرتلای اوایدو کې زیاتواله راغلې ده د دې ګمروک عمومي مدیر ځاتوي چې په اوراس کې تر 50 میلیونه اواید لاس ترځي او د موټرونو په تاګ راته کې هم زیاتواله راغلې ده تخمینا د اورځي 50 میلیونه یا 60 میلیونه د غو اواید موږ د کومروګ د مسولینو په خبره اده د ګمرک څخه په ورا اس کې 265 درې سو موټرونه تاګ را تا کوي او تدوي کارونه په شفافاتو غا پر مخول کیږي درې سو موټر د ورځې 270 موټر او 300 موټر هر ورځې خلک یې و باريږي د موټرانو تقریبا <applause> په دوه ورځو د په بلابود وخت نه دینوال دا یو سیستم دی سیستم ته موږ رسو او په داغه سیستم د چمړو سره هغه کم شاند چې په داغه سمیر کې لیکل شوی ساموال چې د لری څواز نه شي چې لري هغه موږ سقط سیستم کوو یوازنی ستونزه چې د ګمرک مسؤلین یې اندېخ منکړی دي د ایرانی لوري څخه د افغانانو موټرونو بندیدل او په کارونو کې ځانت کول دي د هرات ګمرک مسؤلین د ایرانی لوري څخه واړې ترڅو د افغانانو موټرونو ستونزه په لانډ واخه کې حل کړي خپل ایرانی موټر چې د مسرن پلاست دی کیک د د پاریق کی جزې او موږ افغانین نیم صاد لري درې پاو درې نو په دې وخت کې نو به مرشان ډېر پټامت نشي کولای تلالي نشي مرشان کمیږي تعداد یې څه کمیږي خو کمسوي ډېر نه دی خو یې شاله اجه حالت باندې وسروانګي د هرات ګمرک مسؤلین د اواید او زیاتوال لامل د فساد لمنځتل یادوي او زیاتوي چې په تیر کې واده ګمرک اواید د شخصي کړایو جیبونو تتلل او اوس په ګمروک کې روندیا زیاته شوه او او وایي دوی کې هم زیاتواله راغلې ده نذیر حاجی می شمشاد نیوز هرات په هرات کې ډیرا یې لارغونه ودانه د ویجاړې دوه په حال کې دي په دې ولایت کې سلګونه لارغونه ودانه شتون لري چې ډیرا یې د دی ویجاړې دوه له خطر سره مخ دي هراتیان له اسلامي امارت غوښتن لري ترسو لارغونه ودانه یو تا پاملرن او کړی د هرات د لارغونه عوادات او د ساتنې امریت مسؤلین هم یاد ستونځمني خو واجب بودی چې اورته نه لري هرات په هیوات کې حق ولایت دی چې ډیرا یې لارغونه او تاريخي ودانه په کیشتون لري دا یطلعتا او کلچر دشمیرو پر بنسټ په دی ولایت کې شاو خوذر دانې لرغونی ودانای او سیمشتہ ته رات اوسیدونکو دا ودانای کلتوري میراث یادوي او زیاتوي چې د دې ودانای او ساتنه د هرات د ټولو وګړو دند ده و و دن او باید ساتنه تر وشه به همګي معلومه ست چې آبادات تاریخی در سطح کشور هویت یی کشور هویت ملت هویت مردم نشون میده شناسایی بسیار کشورهایی که هست که تاریخ دارند ارزشهای تاریخی از اونها اهمیت تاریخی از اونها به اساس آبادات تاریخی است آبادات تاریخی اینا کسی رسیدگی نمی کنه هم از هم بپشیده امینو دست به دست همدگر بدم بیایم آبادکری کنم سم رسیدگی هم کلونا ما اینا تاجیرها اینا همه دست به دست پاهرات کې ډېرې ودانې او سیمه د وېجاړې دوه لږ واخ سره مخ دي او تر اوسه د هيڅ دولت له لوري ورته پام لرنا نه ده شوی هراتیان له دولت غواړي چې د دې ودانې د دا بیا رغونې چاره پایل کړي ترڅو د کلتوري میراثونو تل پاتې شي آبیدات تاریخی فرد فرد مسلمان شهروند هرات مسئولیت داره که به فکر توجه آبیدات تاریخی باشه آبیدات تاریخی چیزی هست که از رسم و قدیم انعنات قدیم ما و شما نه و در این موضوع باید از سعی کوشش بیشتر امارات اسلامی افغانستان که هماده امارات اسلامی بگیره ما میبینیم با همه مردم با... د شاهده چې اوبدات تاریخي در حال فروپاشی است او که څ څ توجہ خاص به دي موضوع نمیکي د هرات د لرغون اوبداتو د ساتنې امریات زیاته وی چې تر اوسه د دولت لوري د خرابو شوې ودانه او لپاره ځنګړې بودیجه نه ده ټاکل شوې او د دوی امریات هم بودیجه په واقع کې نه لري اینا متاسفانه در قسمت تزریق بودیجه در قسمت ترمیم از هیچ همکاری اداره افزتین معابدات تاریخی نکردن مردم متوقع همیشه از اداره معابدات تاریخی هستند که در توان اداره افزتین معابدات تاریخی کل بنای تاریخی تا یک سال یا دو سال ترمیم از امکان پذیر نیست مگر اینکه که یک توجه جدی در قسمت بشه که ما پلانهای های روی دست داریم دهرات لوی جامع جماعت، دهرات سلور منارونا، ده گوهرشاد بیگم زیارت، ط عبدالرحمن الجامې زیارت او دین نور هغه ودانی دي چې دا ویجاړې دوه لږ واخ سره مخ دي او کباب لرنه ورتونه شي زیات برخه به ویجاړي شي نذیر هاشومي شمشاد نیوز هرات سولان خبرو نادر تاسو همکار توريال کډو خيل باندې کوي د هرات خو اپریل پټلې نیمګړی کار به په راتلونکو دوه ونیو کې بشپړ شي د اوسپنې پټلې ادارو ویلای د غلار په افغانستان څخه ایران ته د ټو کليک دوام وکړي د غیدارو وی نګډی راتونکو کې به یو پلاوی ران ته ولاړ شي چې د خو اپللار لیک داونکو ټوک پاړه خبرياتری وکړي د رپلای به حل ته په مشخص موضوعاتو باسو کړی چې یو پکې د اړیل پټلې تولیدات لو فابریکو لیدنه ده خو د سوداګری او صنعتي ځیني بندسټونه د ایران او افغانستان ترمنځ د سوداګری لپاره د خواب هیراتل پټلې فعالیت د ډیر اړین بولی د کابل پینځمی حوضي اړوند سیمه کې دری مشهور وسله بلغلنیول شوي د کابل امنیه کمندني د پینځمی حوضي پولیسو دری تنغله د سیمه د خلکو په همکاري بونيول او د قانون منګولته واسپارهل د کسان په قله کښب سیمه کې نیول شبي چله او ګډي مديري رئيسي خلکو لایکړنو فعالیتونو شکایت درلود امنيتي مسؤلون ویلي د غلي لاس بلاست نیول دي د اننګر هه راتلی ریاست په مشرۍ گاډ کمیسیون لوري پای نهه مانوه یا کی د یو شمیر موټر پلورانزی وبر رسیدو شو د یاد ارزونی پر مهال پینځه موټر پلورانزی چی قانوني اسنادي نه در لودر مهر لکه او تل شبې عدلی ریاست مسولین وای هیڅ چاته به اجازه ور نه کړی چې په غیر قانوني ډول کړنې ترسره کړي دوی د موټر پلوونکو لایس کتنانو وګختل چې ژر تر ژره قانوني اسناد جوړ کړي نړیوال ټولنې پای کافی ډول د افغانستان وضعیت ته پام لرنه نه دکړي دا هن بهراني چار وزیر جاي شنکار لا خپل روسیي سره په غټ کانفرانس کې ویلي د افغانستان وضعیت سم پام لرنه نه ده شبی او د ترهګريزو فعالیتونو په تلاوي اندکني په خپل حال پاتې دي جاي شنکار افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه هم اندکنه کولې شنکار زیاته کړي چې نوی ډيلي وس هم له افغانانو سره د خړو درمل په برخه کې خپل هم راسته همکاري ته دوام ورکړي دي هغه جنونه وکړه چې راتنو کې به هم د غمراستي دوام پیدا کړي د اوروپای ټولنې بهراني سیاست مسول لا افغان خزو سرکټلی جوزيب بورل چي د اوروپای ټولنې د بهراني سیاست مسول دی پر خپل ټوئیټر باندې لیکلی چې لا افغان مدني فعالانو او د حقونو فعالانو سره کټلی هغه په دغناسکي په بیلابلو گاډو مسایلو خبري کړي دي بورل په دغه ټوئیټ کلیک کړي په دغناسکي په سیاسي جريانونو کې خزو کټون د خزو حقونو د جنونو او د بشري حقونو په اړه خبري شوې د روغټیان نړیوال سازمان افغانستان کې امن او تآد مرستو لړۍ غړندې کړي د روختیا سازمان وايي ما ستندوي همکارو ي د ژوند غوړن په موخه د حياتي میراثو لړۍ چټاکه کړي ده دغه سازمان وايي حق او قانون سره بنور میراث ته هم وکړي چې زیانمن دي د روختیا نړیوال سازمان تیر اکټوبر میاش کې یوراپو وروڼه کړي وو چې پکې وایل شوې وو د روان کال په فایل راځي افغانستان کې د طبيبې خلامل لږ ډیر شو زړه ځاف افغانان بي زیا شي بي دي روختیا سازمان وايي د دې عمل چي روختي بيړنۍ وسیه دوي تاندخني تا ولد 9 کې بيړنۍ میراثي لاګړندې کړي دي خوڑونړیوال پروګرام افغانستان سره د اروپای ټولنې د 500 میلیونه یورو د مرستې خبر ورکړي د خوڑو پروګرام وايي افغانانو تیر یو کال په ډیر ستونزو کې تیر کړي او دومره توان نه لري چې راتلونکو ژمې ته هم چمتو شي د پروګرام دتبې چا ته طبي پیخي زلزلي او سیلابونه هغه فتونه دي چې افغانان ورسره د بیوزلي سربېره مخو د خوڑونړیوال پروګرام وايي افغانستان کې لا سکور نه یو نه هیڅ کبل شي دا ځان لپاره کاپی خوړه برابر کړی دی وای دا هغو کورنیو اقتصادي وضعیت ډیر خراب دي چې سرپرستاني خزیبه استاد دا خړونړی وال پروگرام وای د اروپای ټولنې د نړیوال مشارکاتي ادارې لوري له افغانانو سره شاو خو 500 میلیونه یورو راسته کېدون کېده دا هي واټ په خوانی ولسمه شه د ترکی له سپیر سره په کابله کې کتلې حمید کرزي او جهادارګینای په دغه کټنه کې د افغانان او سیمي د حالات پښه خبري کړي کرزي افغانان او ترکی په خوانی دوست هيوادونه بللي حمید کرزي د ترکی ل مرستونه نه کړا او راتلون کوو همکارۍ هلمندۍ سکند کړی دی او ورستۍ خبر هم دا چې په امریکا میشتو قرغزیانو پیژندپانې تر لاسه کړي د ایسای میلیداری اعلان وکړ چې د باداخشان په امریکا 501 قرغزیانو ته تذکيري وشلي د یادیونیوال د چې قرغزیان د افغانستان له خلکو دي چې لکلو نو د واخون په لور توګه کیښوند کوي او د ژوندانه لګانو امکانات به ورکړي او تر ډیره ژوند په مالدارۍ روان دي مانه نڅه تر دې د معلومه سره وېدنه چې په خبری ټولګمو پر همدې ځای پای ته رسیدي خو وخت تلره ګوم